ستارونو څو نقصان نه رسي دا غلړم ته پور نه سیاس وسه دا سزا باندې تعالی خپل ځان ته مخصوص کړې ده دا زما شان دی دا سزا د ور صرف زور کولې سم دا ول چاته سزا واره نه هغه دین چې دا غلړم د حقوقو تحفظ هم کی هغه به د نور انسانیت د حقوق تحفظ څنګه نه کی و باعثت که مسلمان مر باید دنیا پا دا خبرو کن چه اسلام دا امن او دا سلامت کی مذب دی پا موجزه دوره که مشت دیلیو دا ترینینگ دا پارا برطانیه تا لندن تا نو دا ترینینگ پا دوران که وقفه وقف زده بانی او تلما چیتا کافی موشل دا پاس چرالم زما دا ملگورو او دا برطانیه دا مابیان بحث شروع دا دی سلام هلو های هلو های زمور سلام دی السلام علیکم و رحمت الله و برکات دا باندی بحث شروع دا دا زما ملګرو شاید زه په دا پوهېدم چې دا زما ملګري کیپټن عبدالخالق صاحب او طارق حسین مسوري بوکچه صاحب دا د سلام هغه وضاحت اوس ورته کولی کوم چې وضاحت کول پکار نو زه چې راغلم د چی څه د دې پر دا بحث شروع دی نو دې سم معذرت وغوښتې اوس دا خو مسې ورته ویلې چې ستا نه دې زه نه زور شی ما زه معذرت غواړم که سي خوښ وي دا سلام وضاحت مو دې چې زه وکړم چې دا سلام وچیشته به د دې سلام مفهوم څه دی السلام علیکم دا دا ترجمه دا دا چه سلامت که دیوی بوتا او تشریع و مفهومی دا دی چه زما دا طرف سا و تا تا دا ابز امن زمانت دی تا بز ما دا لاس محفوظ ای تا بز ما دا کردار محفوظ ای تا بز ما دا خلی محفوظ ای زما دا طرف سا با و تا تا نه د لاس څه یو داسې عمل پېښېږي چې ته په ضرر شې او نه به زما د خولې سه و تا ته یو داسې ضرر در پېښېږي چې د هغه څه ته په تکلیف شې یک یو عمل د قول او د فعل د لحاظه زه داسې نه کوم چې د هغه به ته په تکلیف شې د السلام علیکم ترجمه دا ده چې موږ د خپله طرف سه و هغه چاته چې و چاته سلام راچو د ابز امن ضمانت وکړو او چې کله کوم سړی راته ووایي چې وعلیکم السلام د دې ترجمه دا ده چې هغه سړی هم ماته د حفظ امن ضمانت راکوي چې زما د لاس سم په امان یې زما د خولې سم په امان زه به نه تا ته د لاس ضرر در رسوم نه به د خولې ضرر در رسوم لهذا دا حفظ امن د ضمانت تبادله ده میسر کړو یو مسلمان بل مسلمان یو انسان بل انسان دا د حفظ امن ضمانت تبادله کوي سره یو بل ته د حفظ امن تبادله سره وکړي وزه دا تیسه گزارش کوم چې تاسو ما ته د هلو او د های ترجمه وکي او داغه مفهوم را ته بیان کړئ چې مفهوم یې څه دی دی و خندل دا بس خالد او خوشالي زار دی ویډیو په تاسو سره کوم د دې څه مخصوص ترجمه ده بیا ما ورته ویل چې دې مخصوص ترجمه ده مې په تشریح کې یو وضاحت موجود دی تاسو خالص یو د بل د فار د مسارت د اظهار د فار د الفاظ وزکړي وګورئ دا ستاسو الفاظ په پس منظر کې ډېر خوندور دي که د ازمون الفاظ په پس منظر کې ډېر خوندور دي اوس دغه د دې تبصره متوکله باید څه وي دغه اریاو لاړه د السلام علیکم دغه تشریح دغه مفهوم در اوسه مفهوم وګرځېد او د سلام دغه مفهوم دي دغه یې تشریح ده چې موږ به چاته سلام راچو دغه معنا دا ده چې ته به زما د خولې سم په امان یې زما د لاس سه به هم په امان اسلام د امن اسلام د سلامتی اسلام د رحمت اسلام د برکت دین دی اسلام د مزمت دین دی اسلام د نفرت دین دی اسلام د عداوت دین دی دا قران دا چې په شروع کې د قران د هدى للناس دا څه نه دی دا هدایت دی د انسانانو د دا مسلمانانو لپاره دا قران دی د تمام انسانیت لپاره دا قران دا د تمام انسانیت لپاره دا راغلی ته تمام انسانیت د فرض خدا پر عزت مسلمان د ضروري انسانانو دی ورسې دا سینا
زعفران مرد زان ملکی پودر زو لکه پر راکش کو دایره پر راکش کو بیا دا خبر او کی کبل چا داخله و دایلی کته ممنوع دا سی وک سمست دا قران دو تمام انسانیت پر راغلی او قران او داغه احکامات او داغه مفاهیم او انسانیت تر سوال انسانیت داغه و طرف تر ابلل خداغه د پر خپل ځان عملی نمونه ښکارا کول پیغمبر علیه الصلاه و سلام یک کیو داسی حکم ندی کرد یک کیو داسی روایت نه دی بیان کرد هغه روایت په پیغمبر علیه الصلاه و سلام په خپل عمل نه کړ بلکې حال دا و چې صحابه کرام کې به چې روایت به ورسېدی موقع به د عمل نه سو پیدا نو بیا ناره کچ نه په خپل نه پلان کوي منافق سو روایت ور رسېدل دي تر اوسه می عمل نه دی وکړ لہذا د خپل ځان سره یو عملی نمونه جوړول د خپل ځان سره یو سیمبل جوړول او د دنیا ته ښکارا کول د هغه په پس منظر کې بیا د باری تعالی هغه دلیل ورکول زما د یو امریکایانو سره دا اوس په دوره کې مباحثه دغه ما ته وای پیدا شته او نر سره برابر تاسې ولې زړه جلا کوم مارتلانی سره برابر دا غلطه ده دا د فطرت خلاف ده نیچر خلاف ده دا خبره استه کې ورنه ولې خلاف ده مارتل وایي زړه درشم که زه پوهېدم مارتل زړه تاسې سوال وکړم دا دلمر کردار دی تودوالی دلمر کردار دا رونا اوس ډاکټر د انسانان سره راپاړه سي او زړه یې وغواړي چې دا دلمر دوه کردار چې رڼا راکول حرارت راکول توانایي راکول دا دلمر کردار دی اوس دغه دوه کردار یې موږ په نور دوه متضاد کردارو باندې بدلوو مثلا رڼا یې په تیاره بدلوو او حرارت یې په برودت بدلوو ګرمي یې په سړتیا بدلوو دا کولی شو ویا نیوز کوله ما تاګه د انسانان سره راکوړی شو ویا نیوز کوله مثلا مارتل بوس هوا ده د هوا سمور د اساج مور حقلو یو مخصوص گیس دی هغه ته وای اکسیجن د اکسیجن په ذریعہ زما په بدن کې زما وینه صفا کیږي دا د هوا کردار چې مور د اگر د انسانان سره د ملګری سو د هوا کردار مور بدلول شي ویا نیوز بدلول مارتل پاتې کتم ځکه کردار دی د خاورې کردار دی د فصل راشن کېده وزم هم ځکه ته وایم وخار ته وایم چې بس تا اوس دغه ډیوټي بس کړه ختم یې کړه اوس دې اوبه فصل رشنې کوي خاورې دې فصل اوبه یې دا کېدلی سي اوس دا ناممکنه ده نو مارتل اوس ته دا ماته راوښیه چې د مر کردار په ښځه بدلول د ښځې کردار په نر بدلول نو دا څنګه دا بیا څنګه ممکنه دویمه خبره ما موبایل ورته راویستي مارتل دا موبایل بټن دلته دې بټن د دا ټیکی لاندې چې څنګه ګرځي ولې مینو لیکل ما زه دا بټن نو دا لاندې بټن نو مینو راولم دا راتلې سي ولیا نه سره ما ویل نه سره ته ومې سره تل نو خو انجنیر دا بټن د مینو د فار دا بټن ورکړ ما دا خو وای چې بس یو چیک کړ نو ما خو دې چیک شو په کار کې اوس مینو راځي ولنا دا د انجنیر د اصول خلاف نو مار چې د انجنیر د اصول خلاف یو موبایل نه سیستم علي عدالت نو دا د انسانيت مشنری د انسانيت افکسي دا په ته پیدا کړی خدای دا خدای خاوند دی خدای مالک دی خدای خالق دی دا هغه د اصول خلاف بد اصل کامیاب کیږي او دا دنیا زبر د خیر توکو سره څنګه کی او دریم خبر دا مارته ویلی چې ګوري و د زړه ته څه پښتنه وکم چې د دنیا امن تباهي د دنیا امن خراب دی یو مسلمانان دی یو يهود او نصارا دی اوس په تمام يهود او نصارا کې چې د دې څه آباد دی یک یو د محمد نوم برافیدا کې د دې په بچا لیکن د مسلمانانو داسې کلی تی نصیب پیدا کولی چې په هغه کې د عیسی نه وي په هغه کې د موسی نه وي په هغه کې د یوسف نه وي په هغه کې د یعقوب نه وي په هغه کې د اسماعیل نه وي په هغه کې د داود نه وي داسې کلی ته ماته نصیب پیدا کولی چې د یهودو د نصارا او د انبیا او نومونه موږ پر ځان نه کیږي اوس زه اقرار کوم ستا د انبیا زه اقرار کوم ستا د انبیا د کتابو ته انکار کوې زما د نبي ته انکار کوې زما د کتاب د دنیا امن چې تبا دي داسې انکار تبا کړی دي کزما یې کرښه ده نو مجلس على وجه البصره د دلیل په دنیا کې په کار دي چې موږ دنیا ته ورورسو بیا نتیجه پر علا باندې نتیجې سموار پیغمبر هم نه دي زو خو به کنه او بل خبره ده دا انتهایی په ځای کې شه مشر ډیر په ټای سره او ډیر په فخر سره دا دعوه کوم چې دا د جمعیت علماء اسلام کار کار نه بوي دا دا وکو کینو لیکن دا یو خبره یاد لري قران وای
چه ده تمام و پیغمبران ده خپل دعوت سر متصل ده دعوت چه زما عجر پرتاسی بانده ده زما عجر پرتاسی بانده ده ده زما عجر زده الله وار ده هر پیغمبر ده خپل دعوت سر متصل ده دعوت چه زده تیسا ده وجرت واهی لنده نه تمنا لرم نه مطالبه لرم بلکه زما عجر و ما ته زما الله راکی زما رب یم مشترکی که چیر مول دا کار ده الله ده رضا ده فار او که چیر دا کار کاری نبوی نو پا کار دی چه ده وجرت هله ده وجرت توکو ده وجرت ارزو دا سیر سمور ده الله سی ده مخلوق اس از مرمی پا کار دی چه پا خبر زن که وعدت اتحاد اعتماد اتفاق اتحاد دا پیدا بوغس نفرت اداوت دا در ما بیانو بس زمون عمر دیر مختصر عمری زمون عمر آویا کال عمر پا دا آویا کال عمر که دا خالص دا محبت دا پارا لرزد دا آویا کال عمر دا خالص دا خنده دا پارا لرزد پا دا که نمحبت دا محبت دا پارا فرکیج نه دا خنده دا پارا فرکیج پا دا که دا بغض و دا ایناد و دا نفرت دا پارا کت تن گنجایش نست پا کار دیش زمون شما بینگ پیغمبر علیه صلات و سلام چون که دا مسئله دا گران زکه پیغمبر علیه صلات و سلام ریایت ور کردی حضرت عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائی و ایک چیر ممکن ہوا تکلیف دیر مدر میں انتیری دی چھ ماخستان پریوزی پر دی حال کی پریوزی چھ پر مسلمانان کی دی ہیچا خلاف ستاک پذر کی نفر دی مسئلہ دا گران زکی رایت بکری که چیر ممکن ہوا ستاک کولی دیر نا پر دی حال کی ماخستان پریوزی چھ ستاک پذر کی نچا خلاف خوب زینا دا مدر تاک مسلمان کاسد بکار دیش داشا مجھ پر زنگ بیدا اور دنیا تک پر جانا ملی نمونا کو آخر دعوانا محمد رسول اللہ